به هم خراغلی خبرانی تدوام ورکو بکتاش سب پختونی با مجادش کردی بی؟ بله بله او دقا ارور ده سوال پا جواب که زباید او ایمتا کم جگله کم بحران تا پا افغانستان کروانده یو چه چمنگ پا تیرو که اغا تا ده گریت گیم یاستر لوب پنامه اشاره که او او نو نسم قرن که پا افغانستان که پیل سوله دیوی خوانه تزاری روسیه و بلخواته ده بریتانیا استعمار و او دوی حدث که والا تزاری روسیه چه انتظان ورسه یا اولا نوره حدث که والا ته روسیه مخوانیسی او افغانستان ده دوی ده رقابت پا میدان بدلسه متاسفانه اغا گریت گیم یاستر لو بلا تروسه نده ختمه سوی ده پاکستان ده دولت جولوانه دیوی پروژه پا حیث بانده ده ده گریت گیم ده ده لو به ده دوام ده پاره رامنسته سا پا ووس ووس که پاکستان ده سناریو تدبیقون که ده کنچه ده دوی پا اختیار که خودلکی که ده خانه دوی حمایت کی گی پاکستان پا خبال کم صلاحیت نلری او بالاخره ده جنگ تلت پا افغانستان کروانده پا تیر کن دوی ده افرادگیرهینه دوی ده افرادی دلونه ده خبال رقیبانه ده و حلو ده پاره استفاده کرده او پا ووس ووس که هم ده افرادگیرهینه ده وسیله پا توگه ده پرونی رقیبانه پسد استفاده دوی تمتره ده جدی خبره ده او یو چه واقعا افغانان اغا چه ده ورور ده تشاره وکرله ده غنستری دی اغا داده چه منگ نغال نور افغانستان ده امریکی او ده روسی ده رقابت میدان و اوسیگی ده افغانستان ده گاوندیان و ده منطقه ده ملکون ده رقابت میدان و اوسیگی چه ده اغا پر نتیجه کدلت ده افغانان وینی تویگی از منگ ملک پیوه کندواله بدل چه منگ ده شلم قرن ده علمی لاست رولونه او پرمختگونه بی برقی پاتسولو اغا نمو استفاده و نسوی کوله او متاسفانه اغا چه ده منطقه که ده پاکستان پنامه جورت بیده ده و پروژه ده پاره پایس ده اهداف ده تحقق ده پاره چه متحده ایالات و ناتو او بریتانیا ای پا ده منطقه که لری ده لوب دوام لری ما زکر ده تشاره و کرله چه متحده ایالات بریتانیا و ناتو نغالی چه پا افغانستان که یو قوی و نیرومند دولت وجود ولری زکر که دلته یو قوی و نیرومند دولت وجود ولری دلته یو موته و متحد ملت وجود ولری پا غا صورت که کم لوبه چه دلته ده غنه پا استفاده سره دوی وغالی خپل حریفان خراب که ده ده لوبه مخنی ولد که گی پا اول گام که چه چه منگه تا ضرورت ده آغا داده چه چنگه که دلیسه منگه پا خپل که ده ملی اختلافات چه ده پکتو پنامه ده دری پنامه ده پکتون و تاجک و ازبک و ازاره و مختلف آناوین تو نوم لابده ده تا ملی اختلافات تلمن و هل که گی ده اختلافات ختم که یا موده ملت سو او بالاخره ده واحد ملت زمینه سی ده پارت منگه یو سالم ملی اداره ولرو منگه ده پا اقتصادی لیاز پا سیاسی لیاز پا نظامی لیاز ده امریکی و ده ناتو ده وابستگی نخلاص سو او یا پزان ولال افغانستان مهربانی شریف الله از موږ لیدونکو مهربانی کغه مو اور خپل پختنه مطرح السلام علیکم و علیکم السلام تاسو ته او د تاسو مل مو څه چې موږ واز دې ته موږ د احترام و اصلا اساسي مهمه موضوع خو دا څه وګورئ چې څو نو نیرو لرو اول نیرو انساني ده نیرو اقتصادي ده نیرو فزیکی ده مثال نو موږ اصلي افغانستان کې نیرو انساني ضرورت لرو مونګه په نظام کې د وس فیلن سېګ مونګه مشکلات چې د نیروی انساني ده په اساس دې چې یو څو ضرور کله مثال اکاډمي پولیس وای ضرور کله دې و پنځوس مضمونه وای سې و پنځوس مضمونه چې د ټول د اجتماعي حقوقي قضایي او دغه موضوعات مونږ وای چې بل اخر دې کچري په یو جریان کې د قرار نسی بل اخر په اساس دې امغه علمیت دی کوایشي چې خپل اقدام وکړي چې اقدام هم متناسب وي ضروري وي قانوني وي نو اوس بنان صاحب مونږ یو چا چې دی مثال دم صرف فوري مکتبیلي اول خو د املا انشاسي نه مثال تر دم صرف فوري مکتبیلي بیا په زمن کې دی راشي مثال ساترمانی خورزابیت شي او بیا په خورزابیتۍ کې دا نو خو قانون نه دی چې خورزابیتۍ کې هېڅ ځای کې نشته چې دی ته ضروري ته ورسېږي دا څه خسته چې دی جنرال شي په جنرالۍ کې تورن جنرال او تر جنرال شي دا هیڅ ناممکنه په دې دنیا د قانون کې نشته نو اوس فلم د موږ څه په حقیقي نیرو چې دا انساني نیرو ده چې د موږ د وزارت امور داخلي چې د خپل هم د وزارت امور داخلي منصوبیه تاسو باور په خدای وکړئ مثال د پاس نه مثال موږ ته د اردو نه ځي چې اردو نه ځي خلک دي موږ حقیقي خلک د نظام یې ولیده ولی اردو تنها اجتماعي موضوع چې ویلې دي تنه اوس د ځخور مثال نور کوم د مضمون نه دی ویلي چې د اجتماعي موضوع دي کې شدې ځان لپاره چې مثال د سمورا وای دا بخښنه چې دې کار کې کچې دې مثال په
پولیسو کې راځي د پولیسو مسله په دې ناکام دي دې دې نه خوشنط شي دې دې نه شدت واقعي اغاسه مختصر نه دي نو که غواړي وختونه افغانستان دې مشکلات نه وباسي هغه دې موږ پولیس را جوړ شي پولیس په چا جوړیږي پولیس په لیسانس د پلوم باندې جوړیږي نو که غواړي دغه وکیلان سایمان هم که دې موږ اواز دې نو دې د وګړي عوام لطف دې وکړي چیرې شرط وګړي لیسانس لیسانس ځان ته خبر دې لیسانس د پلوم بل څوک چې هغه څور کله د ویره د پاپې برخې دې وخت خبره څه ده اوس مثال ورو جرمونه کېږي نو اوس یې کتاب شوی دی په لاره ستافونه کېږي دې ستافونه څوک یې څه دغه په خو به موږ د دې پولیس نظام د لودو چې موږ که امنیت کې او که اردو کې هڅه وکړو چې کوم چا جرم وکړ موږ به رانیولو موږ به راوستو قانون ته مسپورلو اوس مثال کمیت ملي کې مثال یو جرم کېږي موږ نشو کولای یعنی په ټوله کې ساسو هدف دا ده چې باید د وسلوالو ځواکونو ظرفیتونه لوړ شي همداسې ده بله صاحب ظرفیت دا یو مهمه مخه ارزو کوي دا انساني نورو مهمه ده اوس موږ په وزارت مور داخله کې اوس مثال موږ یو بخش ده یو مدیریت ده مثال یو مدیریت یو باور وکړه دې موږ نفر فعلا مدیر مو څوک ټیم شوی ده یا څوک چې تاسو یې روزنه راکړه ده پولیس ډېر یو مهم مسله ده د تم نه مهم ده اته تم مثال که چیرې یو دی نه لایق اوس یو خیونه پر بوږي ولې دلته که یو پولیس مثال نه لایق اوس دلته په سلهاو انسانان وچلې کیږي اوس موږ دغه اطرافو کې خلک دې موږ ناراضي دي په څه ناراضي دي دلته دغه زوره ورته هم دغه دی وکم خلک دې دیو چې دا خلک دې ډیره مننه ډیره ډیره مننه ډیره مننه بختار صاحب دی دی محترم ورور پښتنه به مې یادش کړی وي څو ټکی پکې یو دا و چې د وسلواله ځوکونو د افغان وسلواله ځوکونو ظرفیتونه باید لوړ سی بل دا چې ادارې باید امنیتي سکتور باید سیاسي نه وي یعنی یو به طرف سکتور وي دا به زموږ ستونزې حل کړی شي واقعا دا ورور ډیر مهمه او عمده مسئله ته اشاره کړه موږ ملي اردو لرو ملي پولیس لرو ملي امنیت لرو ولی متاسفانه سیاسی ډلې سیاسی ګوندونه او عمدتاً تنظیمونه په دا درې واړو قوتونو کې عمیقا نفوذ لري او هغه افراد چې هلته په دندو ګمارل کېږي دوی په یوازې دې نه چې د افغانستان ملي ګټو ته متحد واوسېږي هغه معین تنظیم ته چې دی راوستی یو ځای کې نصب کړی او له خورځابطۍ نه ډګر جنرالۍ ستر جنرالۍ ته رسولی ده او بالاخره یو قلي اردو مسؤلیت یې ورکړی یا د یوې لیوا مسؤلیت یې ورکړی یا په یو ولایت کې د قومندانۍ د امنیې مسؤلیت یې ورکړی ده دوی زیاته غو ته وفادار وي تر دې نه چې ولس ته تر دې په تناسب چې دوی د افغان څن ملي ګټو ته متحد خلک وي دا ضرورت ده چې موږ په ملي اردو کې ملي امنیت کې او دغه راز په ملي پولیسو کې د تنظیمونو د سیاسي ډلو ګوندونو نفوس باید په کامله توګه خاتمه ورکړل شي څو دا قوتونه واقعا په ملي قوتونه بدل شي او د افغانستان د ولس او د افغانستان د ملت او د افغانستان په خدمت کې اوسېږي نه د یو معین تنظیم نه او بل اخره هغه مورد ورور ورته اشاره وکړله لیاقت ده کاردانی ده تحصیل ده تخصص ده ډیر خلک چې په دندو ګمارل شوي دي خو یو تنظیم پورې تعلق لري په نو خلاص خور ضابط هم وکنه و خو نن هغه ته یې دوه وګي ده کېدی و ستر جنرال یا ډګر جنرال حداقل برید یا تورن جنرال د دننه جوړ شوی ده بدون نه چې دوی مسلکي پوهه ولري دغسې دندو کې حداقل دوی باید عربي پوهنتون لوستی وي یا د پولیس اکاډمي لوستی وي په خارج کې تحصیل کړی وي اکثرا موږ چې په تیرو کې کتل ډېر محدود تعداد جنرالان موږ لرل او هغه جنرالان هم حتما ارکان حربي لرل او ارکان حربي به یا په روسیه کې اخیستی وه یا په ترکیه کې اخیستی وه یا په متحده ایالاتو یا په برتانیه کې اخیستی وه او دوی ته مسؤلیتونه سپارل کېدل خو نن ورځ داسې کسانو ته مسؤلیتونه سپارل شوي دي چې هغوی اساسا مسلکي پوهه نه لري دلیل هم دا ده چې دوی مسلکي تحصیلات نه لري او دوی بالاخره تجربه هم نه لري جنگ خو صرفا د یو ټوپک ډزې کول نه دي چې دغه د ډزې وکړي دی باید و په تکتیک باندې پوه شي دی باید قوتونه سوق اداره کړلی شي او د قوتونه موثره استفاده وکړي په معاربه کې یو سړی چې په تکتیک باندې پوه نه شي دی مسلکي تحصیلات ونه لري قوتونه د سوق د ادارې نه عاجز وي صرف د ډزو کولو د ټوپک خوله شپلې اسمان ته نیول یو ډزه وکړه چې هله ډزه کولی شي دمدې لپاره
دا هم ضرورت نه تنها په نظامی برخه کې په ملکی برخه کې مونږ وینو چې ډیر به کفایت خلک هلته په دندو ګمارل شوی دی. ملي وحدت حکومت د غدله سمیاشت یا یولس میاشت په جریان کې دوی موافق نه سول هغه تعهدات چې دوی ولسته وسپارله په اداره کې اصلاحات راولي او بالاخره اداره د دغه مفسد او قانون شکنه او بې کفایت او ناپوه عناصر د وجود نه پاکه کې هغلته سالم متخصصین تحصیل یافته سوال دغه ده مونږ ته زندان څنګه مات شه هغلته څنګه په د 355 تنه بندیان له ځاینه تکتیا یو سل دوه تنه ډېر خطرناکه عناصر چې هغه تروریستان دي او هغوی کیدلی سي نه تنها په غزني ولایت کې مجموع د افغانستان کې وضعیت ډېر بخامت طرف ته بوزي دا هغلته تکتي دلیل دا ده چې اولی والی بې کفایته ده هلته یو سړی کینولی دی ولی پایس باندې حتی ماته دا مرموز ښکاري مشکوک ښکاري چې دغسې یو عنصر ولې د ولی پایس باندې هلته وګمارل شي خلک کم دي یا هغلته کسان چې د مابس مسؤلیت لري یا د امنیت د برخې مسؤلیت لري قمانداني امنیت کې هغلته د غزني د شرایطو په نظر کې نیولو سره ډېر مجربه او ورزیده کسانو ته ضرورت ده والی باید داسې سړی وي چې ټول ولس په ځان باندې راټول کړي قمندان د امنیت داسې سړی وي چې هغه قوتونه چې هغلته ده په اختیار کې دي هغه په دقیق او سالمه توګه سوق اداره کړلی شي او بالاخره چې دوی هغلته زندان ونیسي ساتلی او دغه زندان نه ډېر خطرناکه بندیان تښتي او هغه یواری کراخلو اینه تلال جالبات نه مهربانی سلام علیکم شب تال خیر سلام خیر شکر پدل خدا شمیر ماتم سلام و ایمان مالکم سلام خبر خواه افغانستان و دیر سر سرائی شوید سب کو یو نظر ورکم سب مهربانی که دا مجایدین صاحبان چی دیز از دیدن دا مجایدین صاحبان وایی او دغه خلک ټول پاکستان سره مخکې د قمندانانو په مجاهدینو کښې دا د پاکستان لپاره سره بل بلکل یو یو راجستر د صاحب او دا دوی په وظیفو اختلي وروجان له مغه ځای همه پاکستاني جنرالان دوی خلک را لېږي او کابل ولایتو ته دا کسان نه وران کړی دي پرم همدا په خاص دغه خاص خاص ستای منصبان چې دي صاحب دا د کوم ولایتو کښې خصوصا زه د غزني ولایت دغه کومه چې غزني ولایت صاحب له هغې نه بندیان تښېدلي د دې کښې خصوصا والي صاحب بلکل څلو سلو کښې لاسته دغه شل ورې دې سره زه باندې د ثبوتونه د حکومت پیدا کړي عمل په غزني کښې دا غزني کښې دا کار سوی دې کښې غټو ولو خلکو دا کار نه صاحب ډېر غټو غټو ګدې کښې والي قمندان کمال دا خلک شامل دي صاحب د مونږ خدای دې افغانستان د خدای په لنډه توګه که خپله پوښتنه مطرح کړئ موضوع باندې خو پوه سئ که موضوع ته راشئ موضوع خو زه صاحب خو دغه ما خو همدغه نظر ورکړي نور موضوع بل نظر ډېره مننه دوی د پنځم ستون ته اشاره وکړله چې ځینې ډلې په پاکستان یا ایران کښې جوړې شوې دي او هغوی قمندانان څه و قمندانان څه و هغوی دغه د دغه ملکونو د استخباراتو سره مستقیمه رابطه لرلي اوس په نظام کښې دي په نظام کښې دي او د هغې خوانه چې څه ورته ویل کېږي هغه کارونه دوی ناګزیره دي سر ته ورسېږي دا واقعا ډېرې ښې نقطې ته دوی اشاره کړې ده دا پنځم ستون نه چې مونږ اشاره کوو تاسو ګورئ په بدخشان کښې هغلته زمونږ سرحدي قواو یا قمندان هغلته یو سل څو تنه سپاري او بالاخره هغلته یو ناورین رامنځته کېږي منظور مو دا څوک دي دا ټول هغه کسان دي چې په تېرو کښې دوی هغلته د پاکستان د استخباراتو سره یا د ایران د استخباراتو سره رابطې لرلې دي او کله چې طالب یا د القاعدې یا د داعش و نورو عناوینو په نوم لاندې یا هغه یو ډله بله هم چې هغه ته اسلامي کماندوګان ویل کېږي کماندویان دې نوم لاندې را ځي دوی هم هغه معینه افرادو سره تماس نیسي او هغوی بالاخره زمینه د نفوظ مساعده وي هغلته زمونږ پوستي سقوط کوي یا زمونږ په ملي اردو کښې په استخباراتو کښې په پولیسو کښې د انساني تلفاتو او د یو ناورین د رامنځته کېدلو وسیله ګرځي ښه خبره دا ده زه زما اشاره هم ټینګار مو په همدې ده چې زمونږ ټول ملي مسله قوتونه د تنظیمونو د سیاسي ډلو د نفوظ نه باید پاک کړل شي ټول هغه کسانو چې په تېرو کښې دوی رابطه لرله د یو تنظیمه سره د یو سیاسي ګوند سره د یو سیاسي ډلې سره زمونږ اردو زمونږ پولیس استخبارات د دوی د وجود نه باید پاک کړل شي او بالاخره دغه قوتونه واقعا په ملي مسله قوتونو باندې بدل شي او دوهمه خبره بیا زه په هغه باندې ټینګار کوم زمونږ د ملي یووالي تامین ده دلته د پښتون په نامه دلته د تاجک په نامه د ازبک
هزاره په نامه نور انامینو لاندې ملي اختلافات تل من وکړ کیږي چې دا ملي اختلافات د دښمن په ګټه دي د افغانستان د افغانستان د ولس د دښمنانو په ګټه دي لازم ده د ملي اختلافات ټول ارتو هغه چې د اختلافات تل من وکړي هغه باید وپیژندل شي هغه تشخیص شي او خلک هغوی د ځانه ترد کړي او د هغو شا پرېږدي او دولت هم لازم نه دي برابر کې جدي اقدامات وکړي. امریکا ولې په دې تیرو دیارلس کلونو کې څوارلس کلونو کې او لا هم د اوسې جګړه روانه تر دې وروسته د تروریزم سره په مبارزه کې په دې اوسنۍ جګړه کې سیمه ییز قدرتونه نور سیمه ییز قدرتونه لکه چین او هند او روسیه ولې نه راګړوي؟ زه داسې فکر کوم چې روسیه او چین او هند په مستقیمه توګه نه غواړي چې دوی خپل قوتونه د محاربې میدان ته داخل کړي. دوی که ادعا هم لري چې د افغانستان سره مرسته کوي، هدف نظامي تخنیک ده، هدف د وسلو ورکول دي، د مهمات ورکول دي، مالي مرستې دي، د افغانستان په اقتصادي برخه کې د افغانستان د اقتصاد بیا جوړونه ده، د روسیې د خونه عمدتاً هغه پروژې چې د شوروي اتحاد په دوران کې آباد شوې وې هغه پروژې باید آباد شي. زه فکر نه کوم دوی فقط مهمه داده چې دوی تشویش لري، نگرانی لري کوم بحران په افغانستان کې موجود ده، دغه افراطي ډلې په افغانستان کې جنگی کې ثبات دا بحران منځنۍ اسیا ته لاړ نشي، دا بحران سینکیانګ ایالت چین ته لاړ نشي، روسیې ته لاړ نشي، ایران ته لاړ نشي، هندوستان کې هم دا اوس هم هلته وضعیت هر ورځې په تېرېدلو سره د پاکستان د مداخلو له امله د خرابېدلو حالت کې ده او دوی د تشویش او نگرانی باید ختم شي او دا لارې دا بولي چې دوی د تروریستانو سره د تروریزم سره په منطقه کې مخصوصا په افغانستان کې چې د موږ په ګاونډي توپ کې دوی قرار لري دغه بکتشف د خبرونه د پای شي بي دي کباس په دې راټول کو چې په روسیا په دې کې څه رول لوبولې شي او د همدارنګه څومره د مخ کې د شانګهای سازمان په غونډه کې ولسمشر شغوانی هم غوښتنه وکړه روسیې سره چې افغانستان سره تروریزم په برخه کې مرسته وکړي. د ښاغلي غنی خبره دا وه چې افغانستان تر اوسه په یوازې تروریزم سره د جهان نه په نمایندګي مقابله کړې ده او جهان اوس اوس کې ضرورت ده د جهانیان د افغانستان سره تروریزم سره په مقابله کې مرسته وکړي. روسیه دا خبره نه ده رد کړې او روسیه هغه څه چې د دوی د مشرانو د خبرو نه څرګندېږي دوی حاضر دي د افغانستان سره مرسته وکړي. زما غوښتنه د متحده ایالاتو نه، زما غوښتنه د ناتو د ملکونو نه دا ده چې پرېږدي هم روسیه هم چین هم هند کومه مرسته چې د افغانستان سره نظامی ارسه که د تسلیحاتو په برخه کې، په مالی برخه کې، تخنیکی برخه کې د مرستې کولای شي د افغانستان دولت باید اجازه ولري د مرستې ترلاسه کړي. متاسفانه موږ په اقتصادي لحاظ، په سیاسي لحاظ، په نظامي لحاظ د متحده ایالاتو سره تړلي یو او تر هغه چې متحده ایالاتو د افغانستان دولت اجازه ورنه کړي فکر نه کوم چې د افغانستان دولت د مرستې ترلاسه کړلی شي او دا باور هم موجود ده چې بالاخره دغه منطقه کوم سیاست په منطقه کې روان ده، د سیاست متحده ایالات یا دوی متحدین یا پاکستان دلته مختبیایی نور دی منطقه دی ملکونو دی پار بزغم ولو نده او بالاخره دوی با گرد و مشترک تو گنا گزیره کیگی مجبوری که دیگه سر مقابله دیره منه دیره منه دکتر سبکتاش دی خبر و نظر خبرانی درنون لیدون کده و از مخبرانه تراتلون که خبرانی مو پالاس بارم خبر است.